د پېښور احتساب عدالت جج په کرپشن کې ککړ د ایبټاباد اوسیدونکي کمشنر انکم ټیکس آصف حیدر د کیس سماعت په وخت عدالت د اکتوبر تر شلمې نیټې شپږ گواهان طلب کړل. د دې کیس سماعت په وخت دوه نور ملزمان محمد صدیق او علي افسر وکیلان هم موجود وو. په درې واړو ملزمانو د 8 کروڑ او 33 لاکھ روپو د غبن او کرپشن الزامات دي، کوم چې د انکم ټیکس ریفنډ وچرو کې غبن کړی شوی دي. د نیب دویم عدالت جج محمد ابراهیم د ملزم افضل خالق په کیس کې دوه گواهان محمد الیاس او نواب علي عدالت ته طلب کړی دي. په ملزم افضل خالق عرف ڈبل شاہ د وہ اربا 15 اویا کروڑ روپو غبن الزامات دي، کوم رقم چې د عام اولسنا د روزګار په بانا اخستی شوی و. د کیس سماعت د اکتوبر 14 نیټې پورې ځنډولې شوې دي. همدغه عدالت د مردان پخوانی ځنګلاتو ضلعي فارسټ آفیسر مقرب خان جیل ته لیږلې دي. پېښور کې د هند فلمی اداکار دلیپ کمار د کور د کیس سماعت های کورټ جسټس نثار حسین په مشرۍ کې وشو. په دې موقع عدالت د هغه د کیس فیصله تر 2 ورځو محفوظ کړې ده. د فلمی اداکار د دلیپ کمار د کور مالک اکرام الله درخواست گزار وایي چې آرکیالوجي ډیپارټمنټ هغوی ته د کور په حواله دوه نوټیس ورکړی دي، او صوبایي حکومت د فلمی اداکار دلیپ کمار د پېښور خداداد مالکی دغه په کور سیکشن 4 لګولې دي. د کور د مالک وینا ده چې حکومت دې هغه ته د کور معاوضه ورکړي یا دې د هغه د کور په بدله هغه ته بل کور ورکړي، ولې چې دغه بلډینګ نن د کسباري د خسته حالې په وجه پړنګېدو دی. دا بډبیری تاڼې پخوانی ایسی چو او موجوده ایس پی انکوائری میا نصیب جان د کیس سماعت په وخت پېښور های کورټ آی جی پولیس او هوم ډیپارټمنټ نه د کال 2001 پولیس دربار په اړه مکمل رپورټ طلب کړی دی. یاد دی وی چې د بډبیری پخوانی ایسی چو او موجوده ایس پی انکوائری میا نصیب جان سره په ښه کارکردګۍ د مشرف په دور کې د پروموشن او د انعاماتو وعده شوې وه، کوم چې هغه ته نه دي ورکړی شوی. د درخواست ګزارانو سیټي ټیچرز ته د سرویس سټرکچر نه ورکولو په وجه پېښور های کورټ د پښتونخوا چیف سیکرټري او ډایرکټر سوشل ویلفیئر ته نوټس جاری کړی دی. دغه سیټي ټیچران د کال 2009 نه په دغه پوسټونو په سوشل ویلفیئر ډیپارټمنټ کې کار کوي، ولې د بده مرغه دوی ته سرویس سټرکچر نه دی ورکړی شوی. کیمرمین سردار علی یوسف زئی سره واجد هوتی، خیبر نیوز، پېښور.